الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده لا نبي بعده ولا رسول بعده وهو خاتم النبيين والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أما بعد يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العدم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شریف و شوق والے ہوئے اللهم صل على سيدنا محمد و آله و عترته بعد كل معلوم لك الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا مرشدي يا جدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا مرشدي يا جدي يا حبيب الله عزت مندو اللہ رب الجلال مسر زماد اقائی نامدار حبیب کردگار حضور غیور شاندار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کامل محبت اطاعت اور ادب نصیب کا ڈیر معزز اور ڈیر زیات محترمہ رزدہ او ډیر زیات معزز او محترم میاشت د رمضان المبارک نن په صحیح حساب سره یو لسم ورځ د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په قول سره او د پاکستان د حکومت په حساب سره نن لسم ورځ دا رمضان المبارک دوی معاشرہ شروع شوی دا چهاغ دا مغفرت دا اول لسپی دا رحمت او دوی من
لشبی چی عشرہ ورطویلی شی دا مغفرت او درم لشبی چی دی درم محیصد رمضان المبارک نواغیتا اتقم من الناو یعنی جہنم لا رہائی اللہ رب الجلالت منگو تاسو تا دا جہنم لا رہائی ہمیشہ ہمیشہ دا پارا را نصیب کی او د نبی علیہ السلام ټول امت کې الله د جهنم نه همیشه همیشه لپاره په امن او امان کې وساتي. الله رب الجلال قران پاک کې فرمایي یا ایها الذین آمنوا اے د ایمان خاوندانو ایمان والو ته وینا کوي مومنانو ته الله رب الجلال فرمایي بندگان خدا الله دین خدای ځکه کی الله رب الجلال د خپل مومنانو بندگانو سره یو خصوصي محبت ښکار کوي خصوصي حکم ورته کوي او خصوصي ځکه دی چې دا نص تحفه ورته ورکړي دا خاص تحفه ده خصوصي تحفه ده دا الله خوښه تحفه ده. الله رب الجلال فرمایي یا ایها الذین آمنوا اے د ایمان والو د ایمان خاوندانو کتبا علماء کرام فرمایي کتبا اے فرضا پتا سو باندې فرض کړی شوی ده کتبا علیکم فرضا علیکم فرض کړی شوی ده پتا سو باندې الصیام روجا روجی پتا سو باندې فرض کړی شوی ده الصیام روجی کما کتبا علی الذین من قبلکم لکه څنګه په نور امتیان باندې تاسو نه وړاندې تیر شوي دي څنګه چې په هغوی باندې روژه فرض وه داسې په تاسو باندې روژه فرض ده لعلکم تتقون دپاره د دې چې تاسو تقوا اختیار کوئ تاسو د الله نه ویریږئ روژه دې دپاره فرض کړی شوې ده چې تاسو پکې د الله نه ویریږئ دې دپاره نه ده فرض کړی شوې چې صرف خوراک فزان بند کو نو چې د څه خوښه یا کوه نه روجه دې د پاره چې روجه به د ټولو اندامونو روجه نیسي دا نه چې یو انسان دی د ورځې ټوله ورځ په ځان تکلیف هم تیر کړي روجه دې نیسي او د شپې دې بیا لګي او انډې ها دې جنګي اګۍ دې جنګي دا یاد ساتئ دا اګۍ جنګول دا ګورې حرام دي خپل شریعت کې دومره پورې ده چې صرف په دې نیت کې انډه راواغښتا دی غفل سره ټکا ټکا کې په دې نیت ټکارې ورکی چې دا بزه جنگو مجلا سخت ملک دا نرمه ده نو دا اگه خوڑلم پتا باندې حرام دي صرف نیت چې دا وکړه دا د يهوديانو د نصرانيانو کار دی لګ ګیروان کې سر خطا کوي يهوديان نصرانيان د مؤمنانو کم یو کار پزان کې راولي او کم کار عملي کوي دا یاد ساتي يهوديان نصرانيان د مسلمانانو د هر یو کار نه کرکه کوي د مسلمانانو نه يهوديان نصرانيان کرکه کوي دا غي د کردار نه کرکه کوي دا غي د طریقو نه کرکه کوي ګور مؤمنان په یو تالی کې لګي یو ځای خوراک کوي او په خپل ګوتو سره لګیاوي او يهوديان نصرانيان چې څومره دي بېمانه هغه چې دی نو ځان ځان له خوراک کوي او د چمچ په ذریعه سره کوي یا هغه درې غاښې ول را پیدا کړی یې ول لرګي او سیز را پیدا کړی نو مؤمنانو کې دا یو خوبي پرته ده دا یو الله ربالجلال په کې نښه ایښې ده چې مؤمنان به د یو بل نه کرکه نه کوي ایو انسان کار پاک خوخینو آ پاک کار بیا د خبره ده هغه پکرکه کې ناراضی کرکه هغه ته ویلی شي چې مسلمان د بل مسلمان نه اسی نفرت کوي
خوخینی چې بل مسلمان را سره لاس ملو کی، خوخینی چې بل مسلمان را سره جوخ ودریږي، خوخینی چې بل مسلمان را سره یوځای خوراک کی یا را سره یوځای کینی، دا د تکبر یو نښه ده. مونږ مسلمانان ځان ته وایو خو کارونه ټول د هغه خلکو کو چې کوم د یهودیانو نصرانیانو دي. نو مهرباني دا کوئ چې د دې سیزونو نه ځان بچ کړئ. ټول ورځ هم خښته تېره شوې په روژه کې او د شپې بیا انډې جنګوئ، نو دا دا کوم یو کتاب کې راغلی دي چې دا انډې جنګول پکار دي؟ په دې تاسو ځان مشغولوئ، د الله په ذکر ځان مشغول کوئ، تسبیح راواخلئ، د الله په ذکر ځان مشغول کوئ، تسبیح کې نه کاونټرې راواخلئ. نن سبا خو ډېره اسانی ده، موبایلونو کې هم خلکو سره کاونټرې دي، همداسې په لاس باندې کاونټر ونیسه ولګي او سبق کې وایه. بل دا الله ذکر اخو ته په هر حال کې کولی شي، په ولاړې کولی شي، په ناستې کولی شي، په ملاستې کولی شي. الله رب الجلال فرمایي زما داس بندگان دي الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم، زما داس بندگان دي چې هغه په ولاړم ذکر کوي، په ناستم ذکر کوي، په ملاستم ذکر کوي، په هر وخت کې دا الله ذکر کوي. یو زنانه که بیمار شي، مهواری راشي، کومه میاشت کې چې د زنانو بیماری راځي، نو زنانه د قرآن پاک تلاوت نشي کولی او درود شریف د ادب په وجه باندې نشي ویلی چې بې ادبۍ کې راځي. یعنی بعض علما وایي چې درود هم ویلی شي، خو نه، د اهل سنت والجماعت دا عقیده ده چې هغه وایي درود شریف په ډېر زیات ادب کې، نو د قرآن پاک تلاوت او درود شریف نشي ویلی. نور چې څومره ذکرونه دي، څومره دعاګانې دي، بعض آیاتونه چې هغې کې د دعا الفاظ راغلي وي لکه ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، دا زنانه د حیض په حالات کې ویلی شي. زنانه د حیض په حالات کې الله الله ذکر کولی شي، لا اله الا الله ذکر کولی شي، هو هو ذکر کولی شي، الله هو ذکر کولی شي، هو الله ذکر کولی شي، انت الهادي انت الحق ليس الهادي الا هو، دغه ذکر کولی شي. او داسې د الله چې څومره د نامې دي، دا ټولې زنانه چې دی نو د حیض په حالت کې ویلی شي. نور هغه دعاګانې چې کوم په قرآن پاک کې راغلي دي، هغه دعاګانې هم ویلی شي. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. او يا داس نوري وظيفي زنانه چې دین خپل وظایف د حیث په حالات کې کولی شي، صرف د قران پاک تلاوت باندې کوي، منځ باندې کوي، روزه باندې نیسي او درود شریف بنوای. نو ګورم ته الله څومره اسانه کړی ده. دینه معلومیږي چې د الله ذکر، د الله نمونه څوک اخلي، د الله ذکر کوي په هر حال کې، الله پی ډیر خوشحالیږي. نو د رمضان المبارک خدای چې راته یا شوه اسو سوالونه زکه آسان ورا کړو، سوالونه ډیر دین ما ویزان خو دما تقریر بیا نشته، صرف سوالونه دی او سوالونه دی. د رمضان المبارک ما مخکم تاسو ته عرض کړو چې اواز دې ته نشي ویلی روزه چې انسان دې صرف بس خوراک بند کی، سکاک بند کی، او نور چې څه غواړي یاد، چې څه زړه غواړي یاد کوي، نه دې ته روزه نه وایي. روزه دې ته وایي چې ته د هغه سیزونو نه ځان منع کا. روزي معنا پزان باندې د شریعت نه خلاف کارونه بندول. رمضان ته دا رمضان ځکه ویلی شي چې رمضان، بعض علما کرام فرمایي چې دا رمضان دا په بعضي ژبو کې د الله نوم دی، څنګه چې الرحمن الرحیم ملک الملک ملک القدوس السلام، د الله صفتي نومونه دي. داسې پکې دا رمضان چې دا د الله په نومونو کې یو نوم دی. او بعض علما کرام فرمایي چې رمضان
داوته د رمز نه رمز هغه ته ویل شي چې رمز رجیدو ته وي رمضان ته رمضان ځکه چې دا انسان ګناهونه رجای ختمی سوزای نو چې تعالی الله رب الجلال دومره عظیم نعمت درکړې دي چې ستا ګناهونه ختمی کینو ولی ګناهونه کی الله پاک درله ختمی اوتی کې تعالی الله یو مقدر کړی دا سورز دي د شمار کله دیر شو کله یو کم دیر شوی نو دا خو الله رب الجلال تعالی یو موقع په لاس باندې درکړی دا چې تسکه او دې موقع نه فائدہ غوښتل پکار دی که چاته مثال د حکومت طرف نه اعلان شو چیرې نن پدې یو رس کې یا پدې یو هفته کې اوڑا ارزان دی یا وڑی ارزان دی نو هر سڑے با ورزی دا چاچی یوی توڑی تا ضرورت نو آبا پینزو توڑی راخ لی پینزو تا چا ضرورت نو آبا شل توڑی راخ لی ولی بیاروس تو گرانی گی آگی لالچ کی سنگ اوڑان دی اوڑان دی کی گی دا بل حق و ہو نو پکار دا دی چی مو پدیس اس کی اوڑان دی شو چی مو تا اللہ دا مقرع کری دا بل دا آگی پتہ نہ لگی دا ریٹونو پتہ نہ لگی او یو ریٹ او دی بل ریٹ پدی سرکاری زینو کی تاسو گری دا یوٹیلیٹی سٹور خلق پی خنم خیده لوٹی لوٹی سٹور خلق تو لوٹ کرد پا لوٹی لوٹی سٹور کی چی نینو بہر یو ریٹ لگی دلی او چی دکان دا دن ورشن بل ریٹ لگی سمرا خلق سر دوکی شروع دی او بیان دنگا نپوی گو او اللہ رب ذوالجلال قانون صفا دے د دوکونا د هر سیز نه مبرا دی چې الله عبدالجلال فرمایي دومره دومره ثواب به زه تا ته درکوم نو دا یقین او دا ایمان وساته چې راکوي به بیا ولې موږ نه کوو. بهر حال روژه دي ته یوازې نشي ویلی چې ځان باندې خوراک بند کړي روژه دي ته ویل شي چې ستا د هر اندام روژه شي پخلی باندې به روژه داسي نیسي یو خودی پی خوراک سکاک بن کو کو پدی خلا باندی با غیبت نکے چی غیبت کے ستار ہو جنی کی پدی خلا باندی با چغلی نخری یو خبر یو نا خبر اورل بلتا و بلنا خبر اورل بلتا دیتا چغلی خوری ہوئی دا چغلی با نخری من پختانا ورطا شیطانت ہوئی کنا ورطا یا کس ورطا شیطانت کری دی نو دا شیطانت پا نکے پدی جب باندې به دروغ نه وي الا مستارو جو قبلی پدی جب باندې با کنزل نه کی چې کنزل سو کوي ما هم مخ کی مارس کړو په یو کنزل باندې قبول شي وي زر منزونه تبا کی دونه تکړه یو زر منزونه کړی اپ انجو منزونه ته موږ وار خطا نه په یو کنزل باندې زر منزونه تبا کی نو پروژه کی با کنزلی نکی پروژه کی با غیبت نکی چغلی با نخوری دروغ بنوی دو کسان وقت پلو کی نجنگی پروژه کی با پدی جب بانی گانی مویا پدی جب بانی دا اللہ تلاوت کوا دا اللہ دا کلام تلاوت کوا ذکر کوا درود شریف ویا نفلون کوا سمرا دی پکی نفلو نو کلنو تالا پارا ریرا فیدا دا نفلی پا فرض بانے بندیگی تانا جسو منزون خراب شوی یا قضا شوی اللہ دومر مہربان بادشاہ دے کی دیشی لاستا دا نفل آقا فرضو کی اللہ را دا او کمیسال تا منز کرے دے تانا یو منزم نے دے قضا شوی او چل پستا او دست کی فرق را گئے دے استا پا جامو کی سفر کرائی تا تا پتہ نہیں ستاغ موز یا شوی دی یا دی شوی دا نفلون چوکی دا بیا خودی پاک پاگی کی حساب ہے نو پر رمضان المبارک کی دا ہر اندام رو جنی بل پکار دی دستر گرجو و پدی باندی نیسی فلمون تا بنو گوری ہر چا سارن سبا ٹچ موبیل دی او پورا سنیما و سر پجیب کی پرتا لی نو په موبایلونو باندې یا د کمپیوټر په ذریعه سره یا د ټي وي په ذریعه سره
فلمونه به نه ګوري. یو سوال دا شوی و چې یاره نن سبا یوه ډرامه مشهوره شوې ده، ارطغل دی که ارطغل څه نامې ده نو څنګه ارطغل نوم ته وګوره څنګه نوم یې دی پښتو ته وګوره ارتتلر ته غل پاتې شو او که ارطغل شي نو بیا خو غلط خبر را ځي. بل چې د یو څیز نوم ډرامه شو نو کوم ځای نه روان شو چې نوم یې ډرامه شو بس حرام شو. بعضې خلک وایي چې یاره موږ ترې نه عبرت اخلو چې هغې نه عبرت اخلي راشه قرآن پاک ته کښېنه کنه هغې نه عبرت واخلو راشه مشرانو سره کښېنه علماو سره کښېنه چې هغوی درته دا صحابه کرام حالات اصلي حالات درته بیان کړي نو تا ته به اله عبرت حاصل شي. بعضې خلکو دا هم رانه تپوس کړی چې وایي په دې نیټ باندې داسې هم شته دی چې په هغې کښې د یوسف علیه السلام او د موسی علیه السلام او داسې د نورو پیغمبرانو فلمونه جوړ کړي دي. دا رښتیا دي هم هغه یقین نه کړو چې تاسو وایي رښتیا دي بیا به حقیقت کې رښتیا دي. نو داسې لیدل ګورې دا قتل دا حرام دي. تاسو به وایئ چې ولې حرام دي؟ حرام ځکه دي بلکې زه ورته حرام نه ځایم چې دا د کفر خبرې دي. اوس عام سړی به راپاس شو او ته به وایې الله یوسف علیه السلام اخوا لاړو ابراهیم علیه السلام دې خوا لاړو العیاذ بالله. اوس عام سړی ته څنګه د یوسف علیه السلام نوم ورکې یا ته ورته څنګه وایې چې دا یوسف علیه السلام دی؟ لږ سوچ پکار دی که زه خو د دې عامو ډرامو مخالف یم، د کہانی مخالف نه یم، د دې عامو ډرامو په یو څیز باندې ډېر مخالف یم، په یو نه بلکې په دوو څیزونو باندې. یو خو پکې ډنګ ډونګ بل پکې پردی زنانه وي دوه شل درېیم پکې د ټولو نه غټه خبره درته وکړم تاسو به ورته سوچ کړی یا به نه کړی. په دې باندې زه چې کله ریډیو پاکستان ته به تم په 1993 کښې ما به خلکو سره په دې هغه ټایم بحثونه کول ما دا څیزونه مه کوئ په هغې باندې بره سره مولیانه مې نښتي ما ته وایي دا خو کہانی ده او دې کښې خلکو ته میسج را ځي. مې هغه کہانی دي زه په خپل ځای منم، میسج خلکو ته رسي زه په خپل ځای منم، خو ما وایي دا ماته د شریعت کې وښایه چې په یو ډرامه کې یو انسان یوې زنانه ته مور ووایي په بله ډرامه کې هغه زنانه ته ښځه وایي دا په کوم شریعت کښې راغلی ده؟ کله دا ښځه لور شي او کله یې خوینګور شي او کله یې مور شي. اکه یو ښځه وي په یو ډرامه کښې مور وي په یو ډرامه کښې ښځه وي او په بله ډرامه کښې لور وي. تا ما ته په شریعت کښې دا وښایه کره به بیا ورسره جواب نو ما ته وایي ته لیوالی چې حق خبره کوم بیا خو لیوالی یم که نه. لږ تاسو هم خپل هم سوچ وکړئ که زما دا خبره غلطه بالکل ما ته ووایي چې تا دا خبره غلطه کړې ده او که ټیک وي نو بیا به راسره اتفاق کوئ. ما ته دې په شریعت کښې وښایي که نه چې یو انسان یوې زنانه ته مور وویلې او مور بیا ښځه کېږي، یا یې ښځه وویلې نو ښځه بیا لور کېږي یا مور کېږي نه کېږي. نو چې یو څیز ډرامې ته ووتو چې ډرامه شوه بس حرام شوه. او دغه د پیغمبرانو په نوم چې ډرامې جوړې شوې دي یا دا ارطغرل دی که ارطغرل دی څه نام بلا ده، که دا ډرامې جوړې شوې دي نو دا هم د شریعت مکمل خلاف دي او شریعت پورې خندا چې د دې نه څوک عبرت اخلي را دی چې قرآن پاک کښې د ټولو نه عظیم عبرت پروت دی قرآن پاک کښې را واخله. نو په رمضان المبارک کې هسې نه چېرته خلک وایي چې زه فلمونه به نه ګورو نور، د دې پیغمبرانو دا به ګورو یا به دا ډرامې پکې ګورو. ارطغرل دی که ارطغرل دی څه بلا ده. نو ګوره دا یاد ساتئ دا حرام دي په شریعت کښې دا حرام دي. نو د سترګو به دا ستا روژه وي چې پردۍ زنانه ته به نه ګورې، ستا به د سترګو دا روژه وي چې په دې سترګو باندې به ته هغه څیزونه نه ګورې چې کوم څیزونه د شریعت نه خلاف دي. هغه ځای ته به نه ځي بلکې خو چې ځي خو د نظر په ذریعې سره ځي، هغه ځای ته به نه ځي چې کوم ځای کښې شریعت نه خلاف کارونه کوي. د لاسونو به دې دا روژه وي چې په لاس باندې به حرام څیز نه راخلي. د دوکاندار درته خیال نه وي یو ډبې دې په مزه غوندې جیب کښې اچولې، نو که دوکاندار درته خیال نه وي د الله خو درته خیال دی که نه، الله نه خو زه نه پټېږي. ما تا ته فرشتې نه ښکاري نو الله به راته څه ښکاره شي؟ فرشتې مونږ ته ښکاري
ګوره چې یو محفل جوړ شي د الله د ذکر. نبی علیہ السلام فرمائی گورا کفار ورت صادق و امین ویل مون ورت صادق و امین وایو کنا صادق ویل شی دهد زیاد رختونی تا امین ویل شی دهد زیاد امانتگر تا نو کفار ورت صادق و امین ویل رشتونی و امانتگر نو زموخ ایمان دی مون ورت رشتونی و امانتگر وایو کنا اگا امانتگر او رشتونی پیغمبر مبارک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی کله چې داسې د ذکر یو محفل جوړ شي دا د قرآن پاک د تلاوت یو محفل جوړ شي یا بل داسې د شریعت مطابق یو محفل جوړ شي نو هغې له فرشتې راځي. فرشتې ما تا ته ښکاري نه، خو چې محبوب ویل دې راځي زموږ ایمان دی چې راځي. محبوب فرمایي چې فرشتې راشي، نورې فرشتې راشي هغې سره کېني، نورې راشي هغې سره کېني. بعضې علما کرام فرمایي چې کله ځینې نو فرشتې د یو بل د پاسه داسې کېني نو تر اسمانه پورې یو پوره لوی دیوالې جوړ کړی سب پس راغلی کہ اللہ دے رحمت پس راغلی. یعنی فرشتو تا رحمت سے کمے دے ہمیشہ دا پانا پا فرشتو رحمت راغلی گی پا فرشتی بیان دا اللہ رحمت پس اگی دی اگی سر قدر دے موقع سر قدر نشتا فرشتو سر قدر دے کل چو یا محفل ختم شنو فرشتی دا اللہ دربار تلالش اللہ رب الجلال تینا پا خبر قدرت بانے تا پوس کئی اس بزر تم دا بازی خلق و ذہن کار نکل اللہ رب الجلال تا کو ہر سخ کاری بیا تپوس ولی کئی نحن اقرب الیہ من حبل الورید. اللہ فرمائی زتا ستا دا شا او لسادر بلن زیاد تر مزدیم فرشتون بیان سر دا علم تپوس کئی چی تاسو چرتا نراغی فرشتی عرضو کی الہ والعالمین انگی دی دنیا تتلو ستا دا بندگان خوال وردلو اگر زی نراغو زمان بندگان شکر الہ والعالمین ستا ذکر کولو ستا دا محبوب ذکر کولو. اللہ رب الجلال ورطا فرمائی چی ذکر ختم شو محفل ختم شو نو اگئی سو کلوی الہ دعائی اوستا سا دعائی اوستا یا اللہ وی تانی بخن اوستا بخبول حاجتون دعا گانیو کی جہنم نے پناہ اوستا. اللہ رب الجلال ورطا فرمائی جہنمی لی درے رے ندہ الہ والعالمین جہنم کوئی ندے لی درے وی بیم پناہ اوستا وی الہ پناہ اوستا وی تاسو گواہ اوستا چی دا بندگان ما او بخن یو فرشتہ نی پسونو نی پزرگو نی پلکونو فرشتی تر اسمانا بسونو فرشتی جوڑی پینزو سوکال لار بیشمار فرشتی اللہ رب الجلال تا دا عرض کو بیا اللہ رب الجلال آگا بیشمار فرشتی گواتی چی تاسو گواو سی دا خلق ما او بخل بیا با فرشتی عرض کی لہو العالمین دیتا خود دا سی کسان لانگلو چی لکا مثال یو کسر کارو گلتے ویلے کا مرتاب تو چلے تو ازگار شنو راش دکان میں لگا مالا سودا لگا مثال بوائی اللہ رب جلال ورطا فرمائی چی دار دا سو محفل دے کہ دا دنیا دا حجت دا پارم راغلے دی یو انسان زمان دا ذکر میں نگے را خودی محفل کی رائے ہو دیشو دا خاطر میں دام بخلے نو فرشتی مونږ نه سوي کو خو ایمان هم دی چې محبوب فرمایلی چې فرشتی راځي دا زموږ ایمان دی. نو مونږ له یاره دا پکار ده چې دا کرام کاتبین فرشتی دا خو پسې لیکل کوي مونږ ولې غلا کوو مونږ ولې دوه کسان خپلو کې جنګو. نو د لاسونو به ستا دا روزئ چې په لاسونو باندې به حرام سیز نه راخلي او دا لاس په غلط نه استعمالي د شریعت نه به خلاف نه استعمالي دا لاس په ته دی لپاره استعمالي چې توپی د الله کلام راخني قران پاک پر راواخلا دینی کتاب پر راواخلا په دې لاس د الله په نوم باندې سور کړو د خپور وجب د سینګوي د خپور وجب د داوی چې په دې خپو باندې بتو د شریعت نه خلاف زین ته نزي شرابخانی ته بنزي دمخانی ته بنزي گندہ زینو تا بنزی اگر زینو تا مزہ چکم زی کی دا شریعت نے خلاف کار کی گی ستا دا خبور ہو جدا دا چی پدی خبو بانی تا لاشا او تا جماعت تا لاشا تا دا یو یتیم دا یو غریب خدمت دا پارا لاشا. دا غسی بستا او دا خیتی بدی سر ہو جوی دا خیتی بدی دار ہو جوی چی پدی خیتی کی با حرام نگ دی. بہرحال
خا دی کی سوال دا شوی دی چې په مسواک باندې روزه ماتی کلمه ماتی کی خشته سوال ار سوچ دی الله دی ولا برکت ورکی او خیر انسان دی خشته سوال نه کوي دی کی کمال دا دی چې سوال یو کسو کې مسله ډیرو کسان ته حل شي مسواک باندې روزه نه ماتی بعضی مذہبونه وای تر ماسپخین پوری مسواک باندې روزه نه ماتی کی ماسپخین نه پس مسواک مکروه دی ځکه چې وای دا هغه ستاره خوشبوئی کما ستاره د خلی بدوی الله په خوشبوئی بدلی دا الله دومره خوخه دا چې د مشک انبر نه زیات په غوړی اخر میږي او امام اعظم ابو حنیفه رضی الله تعالی عنہ مو چې چاپ مزایو هغه مبارک فرمایي چې نه ماسپخین نه مخکم په مسواک باندې روزه نه ماتی کو ماسپخین نه پس په مسواک باندې روزه نه ماتی هغه خوشبوئی او هغه بدوی چې ستاره خلی دا اپ خپل زبان نه دا مسواک وهل دا سنت طریقه ده په مسواک سره روزه نه ماتی او کوشش بدا کوي بعض خلک وایي زما سم مسواک او بدی راشه تیرې کړه مسواک دا وبو تیرې نه یا خو دې ځان نه د کس پر روزه ماتی او ټوت پیس چې ټوت پیس سره بیا ماتی یو خدای هغه خوشبوئی دومره تیرې چې استا حال کمک سره زی بل هغه او دوای ده د دنیا خلکو جوړ کړو دا الله رب الجلال په خپل قدرتونو باندې جوړ کړی دی مسواک د مسواک فائدې ډېرې خو چرته بل وخت کې کخیر موقع الله را وسته بیا برته د مسواک فائدې بیان کوي او څو مسواک کې ډېرې فائدې دي اوس خبرې د روزې شروع دي ان شاء الله بیا به کخیر چرته په دې باندې خدا خو ما وویل چې په روزه کې کنزل ور سوال انده شو خو ما خو په کلی وویل په روزه کې کنزل حرام دي اسیم حرام دي روزه کې به بیخي په کار نه دي خا که یو انسان تراوی پوره نشي کولای تکلیف ورته یو اکثر بعض زنانه داسې چې هغې ته د کور ټوله ورځې کار کړی وي او یا یو زنانه حامله وي ماشومې په خېټه باندې وي یا یو زنانه داسې چې هغې ته نور تکلیف زیات وي بس په تکلیف سره د خپل داموز کولی شي او تراوی پوره نشي کولی دا به څه کوي نو علما کرام فرمایي چې تراوی دا سنت دي شل رکعات تراوی سنت دی تراوخ پل زان سواب دی دروجی نیولو زان سواب دی کہ یو انسان شل رکعات تراوی نشو کولے نو آگا دی بیا خپل وستو بوری لس رکعات تراوی کئی دولس رکعات کولے شی اتل لس رکعات کولے شی شپالس کولے شی شپگ رکعات کئی سلور رکعات کئی دو رکعات کئی خو عدد بنو جو رہی دا سی بنو کئی چی ہمیشوالی وقت دی باندی کئی ځان ته وګور څومره وسې دوه رکعات کولی شي دوه رکعات کې په سبا څلور رکعات کولی شي څلور رکعات دي نو په دې باندې روزه نه خرابېږي او بعضې خلک وایي چې یاره د ډومبۍ روجې نه د شل رکعاته شورې که ته مرې او که ته چوي د شل رکعاته به کوې نه شریعت دومره سخت قانون نه دی شریعت ډېر اسان دی خو مونږ ځان ته پخپله سخت کړی دی بعض خلک وایي تهجد مو شروع کړو که شروع وکړو بیا به درنه که قضا شو نو بې ګناه ده تهجد څه فرض خو نه دي او که شروع دې کړل نو د حد زیات ثواب دې انسان عجز دی کله به قضا کیږي او کله به کې لا شروع کړی نه او بیا ورسره د قضا کولو غم وي شیطان دوکه کوي بهر حال خبردار خو ما وی کنه چې روزه سره سره ماتی روزه روزه چه دینو ٹوتھ پیسٹ سره ماتیږي یو انسان رانجه اچي رنجو سره روزه نه ماتیږي که تراخه رانجي نه تراخو رنجو سره بیا روزه ماتیږي ا تراخه رانجي چې استرغو ته دنه حال ته بیا ځي او بعض علما کرام فرمایي چې دا پښمنی وخت کې چا رانجه واچول او غي نه پس کو بیا دې او دکیږي نو د روزه کې فرق نه راځي او که سهار وخت یا ماسپخین وخت کې رانجه واچول او غي نه پس دې او دکیږي بیا لگ روجا کی فرق راضی مکروہ والے راضی وگونو کی چی دوائی اچے دی سر روجا ماتی گی سترگو کی چی دوائی اچے دی سر روجا ماتی گی ستنی سر گورے دا یاد ساتی دا اختلافی مسئلہ دا نن سبا طول مولیان پا دے کی لگیا شوی دیو طول خلق تباہ و برباد کر چوی پستن باندے و پڑھ رپ باندے روجا ماتی گی پخوانی چې څومره علماء او کاغذ دیوبند علماء دي کاغذ بریلی علماء دي پا
پخوانی جی سمرا علماء اگر ټول دا متفق فیصله کړی دی په مذهب د امام اعظم ابو حنیفه رضی الله تعالی عنہ دا غی په مذهب باندې پستنی باندې روزه ماتیږي خدای رښتنه چوال شي دې سره روزه ماتیږي هر هغه څه چې هغه تاسو ته فائدہ درکې نو ستنه خلکو ته فائدہ ورکې خلک ستنه نقصان ده پاره وي مستی لوي کې فائدې لوي تاسو نه تاسو فائدې لوي کې چې فائدې لوي روزه ور سره ضرور ماتیږي لا باز خلک وایي چې رم پمټ باندې ستنه وایي نو هغه سره مکروه شي په زمو علماء کرام فرمایي چې مکروه نه ماتیږي ځکه هم تاسو ته فائدہ کوي کدا شي پڑھ باندھی رو جن ماتی گنوردی کو خدا سے ستنشت دی چھا آگر تمر کی وہاں چھا وہاں ٹول ورز مموڑی بس خالق دیزان تا ڈرپ لگئی بس فبی غم و مارا پراتی حدیب کی خپل عقل چلی دین کی خپل عقل نشت دی گولا دا یادو ساتی دی پا کی بیاس ہوئی یارا کدا سے شیر ہوئی بیاخو ایسی مخلق و تفیدہ گئی ایسی سرم رو جماتی گن ایسی بیالا خبر دو ستنہ بیالا خبر دو دن کی عقل نشت دے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرمائیں چی دن کی با عقل نہ چلے کہ دن کی چرت عقل چلے بے ادبی دی معافی انسان نہ چکل بات کو جی پکار رہی صرف آیو جی ونی جد اوین دے والی بیا اس کی طرح چار اندام پہ صرف آیو جی منزل پکار دیکھے ندا یاد اس آتے شریعت کی عقل نشی چلو لے ہم موزی دی موزا کو اکثر دلیلہ تلے پزمک لگی او کلی چی انسان چار اندامو کی حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمائے چھے کرا انسان چاندامو کی او دے کرا خپی وینز نخپی خوینزلے نشی آتے موزے پا خو باندی تو دے او مسا پا برا طرف باندے گئے پکار چھے دے پا لاندی طرف مسا ہوتی ولی لاندی پلے لاندی لگے شریعت کی بخبر اخل نہ چلے صحابہ کرام اسے فرمائی نہیں دی محبوب علیہ السلام اسے فرمائی نہیں دی امامان اسے فرمائی نہیں دی امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسے فرمائی نہیں زمو پہ آمنا و صدقنا دا خپل چالونو په کینه چلو خپل د خېټه خبرې پور سر نه یوځې کو ځان ته بدین نه آسان او کسی ګره تاغې کړې سمرا تاغې آسان کړې دومره به آسانی سمرا اغې سخت کړې دومره به سختی داغې نه زیات نه سخت صحیح خبره ده زما په دې خبرو پوېږي ها دا اخیری سوال به مکه وګدو خو بیا به ان شاء الله جواب وکړي بس دعا کو ټیم نه وخت دی دا وګد دی ها ځکه دا کړ د غسل طریقه دا ان شاء الله دا به خیری بیا بل جمیلو وای چې په روزي حالات کې به انسان څنګه غسل کوي ان شاء الله دا به خیری بیا شي الله رب جلالی تاسو زم ډیر برکت در کی تاسو دومره په شوق او په ذوق او په محبت باندې راغلی او تاسو ناشتی او بیا دا خبری پشوک او زوک بانے او رئی خو یواز اوری دل ندی اللہ دی پی تاسو تم عمل در کیو تاسو پا خاطر دی اللہ پی ما تم عمل را دی اللہ رب الجلال لی تاسو زمون دا محبوب علیہ السلام کامل محبت نصیب کی تاسو خبر او کی اللہ دی پی اول ما تا او بیا تاسو تا اول تاسو تو تاسو پا خاطر دی اللہ ما تا پا دیبان عمل را کی دا عمل کلو توفیق را کی درود شریف ہوئی چی دعاو کلو اللہ مسئلہ